الرحمن الرحيم دا د افغانستان مرکز کابل کې د وزارت داخلي کې یو تالار ده دا ناس ټول الحمدلله مجاهدین دي د هر ولایت مجاهدین دلته شتون لري او دغه ملګری چې موږ سره ناست عبدالله مزاری د افغانستان د ملي کرکټ بورډ یو هغه د څه ورته وایي یو کارکون ده یو غړی ده الحمدلله د مجاهد ملګری ده دغه ملګری وایي چې زه د کابل د لوګر ولایت د بابوس د چا د ملګرو د نعمت اکا چې څه وایي د تیر وخت کې یو لوګر مشهور مجاهدینو نو الله دې رحم ورباندې وکړي د هغوی ملګری پاتې سوی ده نو ټولو دنیاوالو او هغه څوک چې د المپیک ملي کمیټې غړي وي هغو ټولو نه موږ غوښتنه کوو هغوی به کېدای شي شک لري چې افغانستان اسلامي امارات دې ته به آیا موږ ته به د ملي ته به لوبغاړو ته به اجازه ورکړي که به یې ورنه کړي لکه څنګه چې افغانستان یا د افغانستان ملت ډاکترانو انجینرانو ته ضرورت لري دغسې لوبغاړو ته هم چونکې دغه دنیا کې دغه یو معاصر هغه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې د غیږې په اړه باندې د لامبو په اړه باندې امام سیوطي دواړو باندې کتابونه جوړ کړي الباحه فی فضل الصباح د لامبو بازی رسول الله لامبو خوړلی که نه کتاب یې بې جوړ کړی المصارعه الی المصارعه سیوطي بل کتاب جوړ کړی رحمه الله چې رسول الله سلام غیږ نیولې کې نه ده نیولې صحابه غیږ نیولې رسول الله اخو خپله نه ده نیولې دا صحیح ثابته نه ده اما د صحابه چې د رسول الله په منځ کې غیږ نیول سوي بالکل انشاءالله لکه څنګه چې افغانستان نور هغه ته ضرورت لري داسې ملي لوبغاړو ته ضرورت لري کوم چې ملي لوبغاړي دي انشاءالله چې صرف دغه نظام کې یو مهم رول چې لري هغه امنیت ده د امنیت خو انشاءالله برقرار ده خو چې یو څه نور مستحکم سي ملي د کرکټ د فوټبال د نورو ورزشونو ټولو کارکوونکو ته به انشاءالله امارات خاصه توجه کوي هغه به ځان ته به یو ریاست یو مدیریت خامخا انشاءالله ورته لري یو لغو نه دغه ورور ده چې الحمدلله مجاهد هم ده یو ملي لوبډلې یو غړی ده نو که ته هم یو څو لنډې خبرې لرې بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ټولو علماو په اجازه باندې زه عبدالله مزاری د اسلامي امارت په وخت کال 1999 کې د انګریزي ټیم راغلی و ملي ټیم اسلام آباد ته نو زه هلته وړکی وم کرکټ چیم چې شروع شوی الحمدلله د اسلامي امارت په وخت کې شروع شوی دا که د کرزي اداره وه که د اشرف غني اداره وه هغه هسې په ځان پورې دا تړلی و الحمدلله کرکټ شروع شوی هم د اسلامي امارت په وخت کې ده اوس به څرنګه همای صاحب وویل دغسې به ورته نور هم توجه کېږي انشاءالله کوم څه په دې کې اغلاګانې کېدلې نور د خلکو سره زیاته